أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ما غادي أخبر بك أنا شكاغو دامبارو أنا دعوة وتنبيه رجل مي في ما في ولا لا إله إلا الله محمد رسول الله دي ما هذا نشتا إلا يخطي ولا الكوار يا ودانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پاک رسول دے مقصد جلال اللہ پاک پخفل امرار تکو بیشی او مخلوق دا اللہ تعالی دا ارادین بغیر اتن شکاو دے نبی اکرام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او وارک ترخو کی دوان جہان تامی بیخین او پغیر ترخو کی دوان جہان ناکام بیخین تیخین کی دنو استاد ظلم تکوشی کریمی خوری رو فضایل لاغلی دی پا حدیثونو که یو فضیلت دا دی توچی دا کریم ما سلزله اوی شواروز کی وی دا با قیمت پورد و دادم مخداسی رنا کری که اسپر بسن اسموموی بشان بلا حدیث دا دی کریمی فضایل لاغلی دی توچی دا کریم ما دیر ردیر اوی آمن ناما که بیا نیکین دیکی دیکی گی و گناونو با دی ختمی گی او بل فضایل لاغلی دی تو چې دا کلمه په رنجو وخت کې د چا نصیب شي یا خیر وخت کې نو وایي په ده تر زر کاله عمر وي که نه نو وایي ده به د ګناه مطالبه نه کېږي دا به وایي جنت کې تاریخ داخلېږي دغهرنګې بل حدیث دا راغلی دی چې ډېر عمر مشرک کافر یعنې دا کلمو لا اله الا الله نو به وایي په ده باندې به جنت واجب شي او بیا به د دې کلمې لاندې زندګي تېروي نارنگی دا کریمه هوا دا غوی دا دیم بیره کنا بوجه لا اله الا محمد رسول الله و دیلان زندگی تیرا ورد سختی کنا مو دا کلا بکار دی که دا کریمه دیره دیره وی او دا رنگی دی مرگ و دا جونه ایچ پتانه لگی کنا چی کم وقتی مونگا مرگ رازی نارنگی مونگا چی تاسو دا کریمه ویدنو بیا مونگا دی مونز پاش مونز مقصد داره چه اللہ پاکنا دا مختوی بزریه دا مونز منذ دين استدنا هذا الجنات كون جدا نبي أكرم صلى الله عليه وسلم استرغوا يا أخوالي دي منذ أفضل جهادي أو سوكي في زور تموز اختمام سرقي أو باباندي سرقي الله فاق وزل في زين عامات وكي إذا نبي عز أخبار أخي كوا عذاب وفينا يا من نعم ولا بخير أخي وطرين أو بوليتات بلواني ولا بجدك وفلاح وشان تيرش تيرش او بغیر حساب ورا سره یو جنات کې داخل شي دا غره کې فضل عمر کې واقع راغلی ده چې وایي یو حضرت علي رضی الله عنه په یو قبر تېرېدنه وکړه چې یو صحابي هم ورسه کومې رضی الله عنه کله چې وایي یو قبرستان ته ورسېد نو هغه قبر والی ته یو چې یې مقبرې والو په یو ورځ کې شوي خلق وو نو ستاسو یعنی خاون خودم نور خاوندان وخلا اولاد و یتیمان شده او لکس خپل حال کمو وای کنا نو حضرت علی رضی خو دی کمیل تر بیری چه تا دوی تا دوی دی اجازت نو بیختاری نا تو خد شده تا تقوی علا تقرانی مال اولاد این لبار تا پاتیش صرف دالا تالا یعنی صرف نیک عمل با انسان تا رضی کنا نور بایی چه مکنه دیش دارنگی نه این دارنگی قبر عذاب کنه قبر این داسی عذابونه دی نگاو مردی دزون نمخ که دا آخرت نمخ که وی دا جون غنیمت وگره او دارنگی دا یو از رضی من و عزیز رحمت الله علیه که دی کچه تا دا طول دنیا دا گفت دانو نرکه شو زر کنه پس یو دانه خوری کنه یا راضی و یو دانه تی خوری امکان ده چه دا وی دا آخرت زندگی با ختم شی کنه دا دنیا زندگی با ختم شی این دنیا که با دا خوری ختم شی دا شاشم و دانه و دا آخرت زندگی نختمی گی او وی دری دنیا که دا تیو شده که او مسافر نکه مسافر چه سنگ روانی کنه روانی کم ده که چه خیام و که وزراغ دنبه بیخت دی نو مو تا سر بکار ده چه لکه شانتی زندگی پاهی ده داغی دا دنیا دا آخرت کو نسبت تا علیمان لیکی دا دوانی مینه تا زندگی ده
Ama na vola po fillet të vota se oku li sarat kulma ne vjen te rëndë po rap po Francis Pierce o vogër se sa vota fare u janë të dashësh. Ama vota gara që muhadisun po lir khodishun ala gari de mando po bara. Jo khodistani. Po i çuk ti da mo o i khamat po raz banë jo rumbia da mund lo pish që ti që mund sira fol amal be sira u. Që ti mund bekar fol amal be bekar u. Ai ka داغان یه نبی اکرم صلی الله علیه و سلم شاده کیستا نبی الله تعالی په خپل فرمایي حالي څه کوي دي کیستا په امت باندې ما پنځه مونځونه فرض کړی دي او دا مې وعده کړی ده څو چې دا پنځه مونځونه په خپل پابندۍ سره کوي دا به زه په ذمهواري جنت کې داخل وم او څو چې دې مونځونو پابندي ده چې ما باندې هغه الزمه شته هغه عذاب وکړم یې بخمه او داغان یه څوک چې څلوېښت ورځې پابندۍ سره مونځ وکړي امام پسی تجویر اللہ سلام او در امال افاظ دو فروانی وکی او دا منافق نی یو باز جهنمی نی او بیشک یو قرآن پاک آیات کنا بیشک امون انسان او دا بیهای او دا نارو و فرون نمونی تی او یو از اغب کری کری کنا بزرگ او یا اغلا سمون دشی دا اغی که خوشو رو جو نی نمون او دا زغب کار جی خبال منز یعنی دیگه قوما جلسه رو خود سجده یعنی خب اطمینان سره و خوب و خوشو دو سره و خوب او مو دو سره بکار دی دا با دا خانگی دا با ایزا کی گه خود سره وزی دا لاپلاکی کنن دا ارس طریقی سری تا به معلومه شده دا دا پا دیز طریقه منس قول بکار دی دا خانگی یعنی پانزه سره به شاق پیدا شید دا رنگ تلاوت سره شوق کې راشه او دې چې دا رنگ دې حدیثونه راغلي دي خو زه بس نو د کوم ځای دی هغه لري نه نورم دې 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 نه مو دې کړ نو ما علم په هر مری نه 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 مو په دې خپل دې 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 الله حکمونه د نبی اکرم صلی الله علیه و سلم په طریقې زندگی کړی کړی حلال حلال دې نه حرام حرام او د نبی اکرم صلی الله علیه و سلم دی وخت ته پر پاو کنه الله ته حکم دی نبی اکرم صلی الله علیه و سلم څه پر پاو دومره این ځان خو یې په دې له باندې نو څوک چې د قران پاک یې وځي ځکه نو د سول نو خپل نو وزیا ثواب دی کنه او څوک چې دایله میو وو په دې ځکه ا د زور نو خپل نو وزیا ثواب دی او دا رنګ د عالم او یعنی د نو خلق باندې چې فضیلت لکه څنګه چې په ستورو باندې سپوږمۍ فضیلت او دارنګې بل ظالم خوب دا بیر د ټولو شپې د عبادت نه وي بهتر دی او دارنګې یو حدیث کې راغلی چې څوک په خپل ماشوم باندې په ناظرې سره قرآن شریف وایي خو چې د مور او پلار ته به داسې تا جوړ پستاته چې د هغې رڼا به د ما د رڼا زیاتوي او بل حدیث کې راغلی دی څوک چې خپل ماشوم یعنی بچی یعنی حافظ دی جوړ کړي که نه وایي دا به لس کسه د جهنم نه روباسي په هغوی موخه وهیا شوي او جنت کې به داخل او یعنی موږ تاسو ته پکار دی چې سړی سهار کې صورت یاسین وایي الله پاک به ټولې ورځ حاجتونه پوره کړي او څوک چې یعنی صورت واقع وایي ماښام نه وروسته وایي دلته باندې به پاخه نه وي که نه او دغهرنګې څوک چې تبارک الذی وي وایي د باندې به قبر عذاب نه دغهرنګې زموږ تاسو دا په کار کې ډېر دي ذکر والا جوړ شو که نه دغهرنګې ذکر کوونکي حدیث راغلي ذکر کوونکي مثال د ژوندو دی نه ذکر کوونکي مثال د مړو دي او جنت کې اته دروازې یوه خاص ذاتي راځي راځي نور به خندا خندا جنت ته ځي او یو حدیث کې راغلی دی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث شریف دی یو قیامت پر ورځ ورته جعفرمن خلق څه شو او تپوس ور جعفرمن نه څوک ونه دی یوه به هوښیار خلق په ناسته په ولاړه په هر حال کې الله تعالی ذکر کړي او دوی دپاره به جنت تیاره کړی شي او سیده به وي جنت کې داخل شي دغه څوک تسبیحات کوي سلزله درو شریف سلزله استغفار او سلزله درېمه کلمه دا به ماښام صد سلزله وی دا به هم په ذاکرونو کې پاسیږي او دې چې موږ دا سره په کار دی چې مسنون دعاګانې زده کړو کم از کم لس دعاګانې زده کړو که نه
no ini sareya ofi da ka kama do wa wo jira pati kama do wa wo ro kai da jikini kama do wa wo aro ba pati kama do wa wo ara ni da tomate sin na wo di tomate na di ara ni yesin da ki na wo di yesin na ki ro di da la do wa gane kama mo ta to da ku ta di da i da ki de ro mo si da ko da ka او دا غارنی مسلم لو غارنی کړي وو نه ما ما خام په وخت ما خوستان کنه کړي زم دي او یو ذل سبحان الله و یو ذل الحمد لله و یو ذل الله اکبر و یو ذل لا اله الا الله و یو ذل الحمد لله و وی دا د خود دغره نو زیات ثواب دی دوه ما ثواب دی او موږ تاسو ته وکړل چې دغه اینه هر وخت دی ولاندې په ذکر باندې ذکر محفظ دارده کنه نو دیسی اکرام مسلم اونه بگاری چه هر مسلمان ازاد که روایا جور شو هر مسلمان خیر خواه جور شو او نبی اکرام صلی اللہ علیه و سلم ثم اخلاق و کنه غمون توسی اختیر دیو او دارنگی بد حدیث را چه بدترین سود هر مسلمان بیزتی کرولیم او بل حدیث کرا غیر دی سوچ دیم علماء و قدر نکه جو مشران عزت نکه مشران و رحم نکه از ما دو امت نکه او بل حدیث کرا غیر دی سوچ یو بیمار لشی سار لشی ما حافو چو ما خان لشی سار خوری اوید را فرشتی اینجا دا پارا مخیرات دو غازانی واری اینی فرشتی سار این موتا سخار نیکار تو خواهد در تلاد رزار و پاری تو یو بل څه یا د تلاوه کې نه کنه څوک چې سهار لا یو لږه څه ورته کنه الله در الله د پاره خجور خلاصا خجور ټوکره خلاصا الله پاک ور دې څه ورته د نور نه خلاصا څوک چې دې څه ورته نو خریا په کې الله پاک دې ورته راځي او د قیامت په ورځ نه دي اعمالونه به شمارل کېږي نه وځلې دی چې اعمال کې اخلاص کنه نو الله پاک باغا هغه تقبل دی اینه او یو حدیث کې راغلی چې الله پاک تاسو شکرونو او مالونو ته نه ګوري بلکې الله پاک تاسو زړونو ته ګوري پس موږ تاسو ته تل چې خدمې کار کو صداقت کو خیرات کو د غرایي نفي روژه نیسو نفي لمونځ کو یا نور نه کار کو فاز الله تعالی د رضا دپاره دی کو هغه نه دی چې دعوت او تربیه موږ پخپله خپل کار کو بل موږ پخپله خو ته راولو او خپل وام بد نکته په نور باندې بد نه مې کو چې دا په الله پاک کینی یو لږ خلیر زه د کمان ګیر زه ته وسلام را دی ویو خو یو په عمر بجرا تو خپل قوم ته وي دې کریمه دعوت او اے هم کو تاسو ګر کریمه تاسو وکړه مې دا چې زه خپل نبی خبر او مله کینی هغه کامیر او دا کریمه ویل او دا چې ونه مړه غنا کړم د دې دین د خاطر حضرت نوح علیه السلام دو امت 1050 سال و بل روایت کرده که 1200 سال و دیگه تقریبا چه نخنیم سوانی دعوت محنت کرده و او ده هر زیتا بواتو بیتو کنو تا پورونو تا اینی هر زیتا بواتو خواهر نخنیم سوانی کالا که دو تقریبا چه حتی دوات اکسان مسلمانان شدو او باقی مانانو را آقا اللہ پاک ازاد کرده و شدو با اللہ پاک حلال بغرانگی دیدن حضرات زکریا علیہ السلام وغنا کی پریفر حضرت ابراہیم علیہ السلام دیدن خاطر نمبود او داغا مزگرو اینی غورت او واچو او غورتی بولی بزار او اینی دیر پیغمبران ناغری کنا یشمیرا او اغوی بانی مختلف از نیشون ناغری ایرو پایانو تا چولی پرچولی او دیر مرشیدو کنا او مختلف دغه سره د خوښ حضرت محمد صلی الله علیه و سلم موږ تاسو ته خیری پیغمبر دی موږ تاسو ته یقین دی چې ول پیغمبر راته موږ نه شته دي دا هغه د خط مینه وو په صلاح کې ان چا چې دا کریم او ویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله ان دې کریمې دعوت پر چې دی دا رنګه دا محنت شو د پټول دنیا کې ان موږ د دې مومند ځانځي تقریبا چې اته د علما ان په دې کې کال کې لګېږي
اوس په کې یالما په کې رووتل کنه کوم چې مشور مشورې کیږي مخانه کنه هغه ټول دې ما نه هغه تقاضا او بیان او دا غلنګ او د یو ولیم کړي او قای خبره کول دې کاوند هغه دا خبره کوله چې افغانستان ته موږ تری او تشکیل موږ شو تفکیر مې نو هغه یو خبره دې وکړه چې ول جماعت ول یو زمونږ هغه ول جماعت ول یو ځای کې تا نه پرې خو کنه او کسانو ته چې لکه دا خفه ور دې خطر ما حل دې نقصان در نه نو دې به موږ چې شپې کسان ور کنه او ني دې به موږ یو بیا ته تلل او درې تلونه چې موږ د ګران دې بیرانو ولې هغه چې د دې تقریبا چې د شپې شپې داسې شوي وي کنه هغه ځای نو بس خلکو چې دا به ټول خلکو بس وجدي وي که نه د تربیې غواړي نو هغه چې ساره له هغه بشتري ایستلی وي او بس بیې نه دی هغه خلک بیا دومره خوږ شو چې هغه بیا ټول خبرې ته هم کېناسته او ډېر یو میاشت هغه ځای کې تېره شوه کنه دا خو به الله ولا خلق او زه ویلې افغانستان کې نه یو ملک یاد کړو یو ځای یاد کړو افغانستان ویلې دا هغه وخت کې یو څو موده مخکې که نه دغه وکړنه دغه امریکي او دا پوځ ویلې موږ به د یو ملګري ته مې ویلې وې چې دغه دی دې جومات کې خو اوبه نشته دی خو زه هغه جومات ته ځو بازار وکړه او چې هلته مونږ لاړو ورالو خو مونږ ته هېڅ سمونه ویلې که نه دا داسې حال دی که نه چې یعنې دوی ته هېڅ څوک هم څه نشي ویلې دا د الله خر به راته هغه رضا دپاره ګرځي هغه مو دا محنت شروع دی دارنګې په 28 تاریخ وه تفیه مه دا څو جوماتونه دي چې هغه به راځي دوی وخت لوبولی دی که نه او په ناقي کې بیا دا به وي که نه مشروباته جوړ به وي نو دې لار سړی راتلی شي که نه چې هغه کارګزاري به بیانوي ډېر جوماتونه دي که نه او دغهرنګې اوس هم یو دوه جوماتونه را روان دي چوده پندره به دې نږدې که نه د کندهار ته را وړي کندهارو کې دي او به ودا د سيزي دي په مېرې ته به ودا دي چې ما زيره په وي ودي وا پر هي دي ني پیادل دي ما نو تاسو د په کار دي داسې تنا څو وخت نه مو تاسو ولګو او ني خبره تاسو ور مې خپل تاسو دا چا د پاره ضرور دي دا کور ته تاسو ترتیب دي دا ني دې ترتیب دي کنه به ټول دې زندګي مقصد او به تاسې خلک روان دي چې اوس یې نه کېږي پروس کاري یو دوه کسو نږدې غلنۍ خو ده چې هغوی احتمال لته دي او الله پاک تیار کړه یعنې کال نه د هغه په چي تاریخ اوس راروان دي یوه ورځ به پاس یو د الله دومره غریبانه چې هېڅ درک نه لګي که نه نو همداسې خلک روان دي که نه او دا په پیسو په دارم ده چې بس سړي د پیسې او دا رنګي کله موږ تاسو مرکز ته لاړو که نه هلته بس نورې خبرې نشته دي دغه خبرې دي چې کوم ځای تشکیل شوي وو په کوم ځای نه راغلي دا خبرې ټولې په کې دي که نه نه به غیابت واورې څومره د دنیا خالي نو دا ان دا هر چا له پکارې څلور میاشتې ډېرې انتخابي ضرور ولیدې او دا رنګې کال کې چې ده دا میاشت کې چې روده ده بیا مقام باندې کار دی که نه یعنې دې ته ډېر خلک یعنې تبلیغ باندې راغله او ډېر خلک څخه شو او ډېر یعنې موږ دلته په تا کې دا بس اوس څنګه